اوه مرګرو دا وګورې کنه ډیره زیاته وره ده یاره څونه فوټ فوټ بای یاره 12 فوټ بای 12 فوټ کنه ها اوه هو دا وګورې واو ډیر خوله زی دی یار ډیر خوله زی دی ډیر ښکلی ځای دی دلته راشئ دې ته وایي کوم ځای وایي شلتالو ته وایي شاهي بن شای دا اپر دیر کې دی او ډیر ښکلی ځای دی دلته راشئ او او سیر وکړئ کومراټ خو کومراټ دی خو دا د کومراټ نوم څه هیواد دی ډیره لا دی پوه شئ او دا وګورئ